Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The Mashriq lead Sir Azim Salman Ali Shah. Khatun kuch kum mulk ki jamhuriyat wi al tak taakani zarur ki gi um padi lad ke dam gawandi mulk Afghanistan ke nan da sadarti umidwar de para taakani rawani di sahanan sahar chukum de al tak ke wo baje da taakani shuru shi wi taqriban 15 baje da Afghanistan pokht bande da taakani tarsara shwi taqriban swarlas umidwaran chukum di da sadarti taakono de para walad di aw paage ke da dre umidwaran tar manza سخت مقابله دا پروگرام لومبای برخه کې بنن مونږ په دغه باندې خبرې کوو چې دا طالبانو د وخت نه پس دروسه پورې دلته کې څومره صدران پاتې شو په افغانستان کې په دې شل دیرش کالو کې څومره بدلون رالو دغه انتخابات چکم اوس کېږي په دغه کې با د افغانستان د امن د پاره دا څومره خوي څومره بدلون به د افغانستان د پاره چکم دی راشي همدغه رنګ ننی پروگرام کې به مونږ دویمه برخه کې خبرې کوو چې تیره ورځ د ډاکټرانو او د پولیس ترمنځ جړپ شو ډاکټران چکم دی وسره پیرامیډیکس پیرامیډیکس هم اغی د حکومت خلاف دی او اغی د حکومت خلاف نه بلکې اغی د چکم حکومت بل راوسته دی کوم ترمیم راولي ډی ایچ او آر ایچ ایکټ دغه خلاف اغی احتجاج کوي او دا دوی نه منی د دوی وینا ده چې حکومت دوی سره بالکل خبره ترې پدې لړکې نه دی کړی او دا ډی ایچ او آر ایچ ایکټ چکم دی د دې نه پسپا دغه هسپتالونه چکم دی هغه پرایویټ تشي او لہذا دا دوی ته نه دی منظور دا جړپ ته پسته چکم دی سر ډاکټران د اغی اسوسییشن مشران چکم دی هغه گرفتار شوی هم دی او همدغه رنګې تیرنی 13 ورځ جړپ کې چکم دی ستنان گرفتار کړی شوی هم دی دویمه برخه کې بنن مونږه په دغه موضوع باندې خبرې کوو چې آیا دغه حالات کوم طرف ته روان دي او صوبایي حکومت تر اوسه پورې سوکو نن هم چکم دی ډاکټرانو په پېښور پریس کلب کې پریس کانفرنس کړی دی او د خپلو ملګرو د رهایي چکم دی هغه غوښتنه د حکومت نه کړې ده دغه دواړو موضوعاتو باندې به خبرې کوو خو راځو لومبۍ موضوع ته مهم انتخابات چکم دی افغانستان کې روان دي صدارتي انتخابات چکم دی دغه کیږي په دغه باندې به خبرې کوو پروګرام کې مونږ سره سټوډیو کې موجود دی زمونږ ګران مشر ډایرکټر نیوز مشرق ټی وی محمود جان بابر صاحب محمود جان بابر صاحب تاسو ته پروگرام کې هرکلی مهرباني سلام شروعات په تاسو نه وکړم محمود جان بابر صاحب څه وایي تاسو چې دغه ټاکنې کیږي طالبان چې کله حکومت دغه شو امریکا دلته کې راله څومره ګټور دي دغه انتخابات د افغانستان لپاره ګوره سلمان اول خو زما په خیال باندې پروډوسر صاحب غوږ کې وویل چې زمونږ ډېر ګران مشر ملګری طاهر خان صاحب چې د افغانستان په مسلو باندې ډېر پوهېږي و چې هغوی سره هم زموږ رابطه شوې یو منټ کې مونږ هغوی هم زما په خیال چې جوین کوي خو اول به زه تاسو دا خبره وکړم چې کله په امریکا کې د 9/11 حملې وشوې او هغې نه پس تور ولګېدو چې دا حملو کې د دې په شا باندې اسامه بن لادن او اسامه بن لادن په هغو ورځو کې په افغانستان کې موجود و نو امریکا سره د اتحادیانو د خپل هغه مطالبې چې کوم د طالبان د هغه وخت د حکومتو د طالبانو هغوی ته مخې ته کېښودې او ورته وویل که تاسو د اسامه بن لادن مونږ ته نه راکوئ نو بیا مونږ حمله کوو بیا راځو افغانستان ته نو بیا هغوی خبرې نه منلی شوې هغه خبرو باندې بیا خبره جوړه نه شوه بیا امریکې په افغانستان باندې حمله وکړه او چې هغه حمله وشوه د طالبانو حکومت ختم شو نو هغه وخت کې ډېر زر بیا چونکې هلته یو آیني بحران پیدا کېدو نو د 28 دسمبر و د کال 2001 په هغې باندې عبوري حکومت دپاره حامد کرزی صاحب چې کوم دی نو هغه ولسمشر جوړ کړی شو د عبوري وخت دپاره او دا چې کوم دی بیا دوی موجود و د 8 دسمبر کال 2004 پورې یعنی درې کاله پورې تقریبا دا حکومت همدغه رنګې روان و بیا 2004 کې یعنی کال 2004 کې چې کله انتخابات کېده نو هغه انتخابات مونږ ته یاد دي چې په هغې کې په پاکستان کې کم افغانان میشته وو هغوی ته هم د ووټ حق ورکړی شوی وو او په دې پېښور او په دې ګر چاپېره سیمه کې ډېر زیات خلکو وو ډېر ګرمه ګرمي وو خلک ډېر خوشحال وو ځکه چې ډېر مدبات خلکو ته د ووټ حق میلاو شوی نو دوی حامد کرزی صاحب چې کوم دی بیا د 8 دسمبر کال 2004 نه تر بیا یو کم 28 سپتمبر کال 2014 پورې دا د افغانستان ولسمشر پاتې شو دا بیا چې کوم دی بیا نوي انتخابات شو او د هغې نه پس تاسو وکته نو بیا اشرف غني صاحب ولسمشر شو خو د هغوی مقابله بالکل جوخته چې کومه وه عبدالله صاحب چې هغه بیا وروسته کې چیف اگزیکټیو مقرر کړی شو هغوی ترمنځ فیصله ونه شوه چې دې کې اشرف غني صاحب ګټلې ده او که عبدالله صاحب ګټلې ده او په هغې باندې یو ډېره لویه کشاله راوچته شوه نو بیا اشرف غني صاحب
صدر مقرر کړی شو عبدالله صاحب چیف ایگزیکٹو مقرر کړی شو چې عہده ورته د وزیر اعظم برابر ورکا اوس دی وخت کې اشرف غنی صاحب د دویم ترم لپاره د دویم ځل لپاره په انتخاباتو کې موجود دی او دولت ساز د اغه ناره ده چې زه خپل وطن آبادوم زه خپل وطن جوړوم زما په خیال باندې دا تر اوسه پورې چې دا کم د طالبانو د حکومت ختمیدو پس چې کوم حل اغه دو او زم چې راځي چې ستر خان صاحب تور شو چې ستر خان صاحب نه لغوندي حالات ول زما په خیال چې هغه مون سره موجود دی پروڈوسر صاحب نه تاسو کو کا غي موجود چې موږ غي سره خبري وکړو غي سره چې کوم دې رابطه کوي محمود جان صاحب سره ټیکنیکل پرابلم به اسکایپ په ذریعہ باندې باغې مونږ جوائن کړي خو سره ټیکنیکل مسله دا پروڈوسر صاحب وی چې لک سات پس باغ خلو تاسو خپل خبره جاری نو زما په خیال باندې چې دا چې کوم اوس دی وخت کې انتخابات دی په دې باندې که تاسو خبره کوي دی وخت کې بیا امکان دی دی وخت تاسو د درې امیدوارانو خبره وکړه نو زما په خیال باندې دا دی باندې هم خلخه پکیږي چې تاسو ولې دا ویل چې دا درې کسانو خلاف ترمنځ مقابله ده مجان صاحب بخنه غواړم تاسو خبره کټ کوم سینیئر صحافی او تجزیه‌نگار طاهر خان صاحب هم موږ سره جوائن کړو د اسکایپ په ذریعہ باندې طاهر خان صاحب تاسو ته مشرق لیډز کې هر کله ډیره مهرباني ستاسو شکریا طاهر خان صاحب محمود جان بابر صاحب هم موږ سره پروگرام کې موجود دي انتخابات روان دي په افغانستان کې یو جمهوری عمل دی تر سره کیږي سګنی چې سمره غټه ور دي د انتخابات د افغانستان د پاره د مقابله چکم دا د چا چا تر منځ ده بیسیکلی ډیر مهرباني تاسو سلام تاسو کتونکو ته سلام کاول د مقابلې نه خبرو کو نو بل خبر مار محمود جان صاحب ټول خبره وره دي مقابله هغه هم ذکر وکړه خو دلته چې کوم کابل کې زخپل موجود دی ما بیا مونږه تیر درې ورځې اوم ګرځېدو خلکو سره خبرې اترې او خپلم ټي وي ډیبیټ نو اصل مقابله د اوسنی ولسمشر اشرف غنی ترمنس او داغه چې کوم چیف ایگزیکټیو دی منتظم علاوه تم ویل کې دی شي ډاکټر عبد الله ترمنس دا او د ډاکټر عبد الله پوزیشن هم حق کاری او دلته ګوره په افغانستان کې ځنې شیان دي چې هغه پاغه باندې خبر او کېدی شي خو ګوره جی په افغانستان کې سیاسي ډلې دومره کوي نه دي څنګه چې په پاکستان کې دي دلته شخصیت هلته وي خو لیکن هلته د پارټیانو خپل هم یو رول شته د حامد کرزی سیاسي ډله نه و د ډاکټر اشرف غنی سیاسي جماعت نشته د ډاکټر عبد الله جماعت شته امیر تی اسلامی هغه یو مشر دی لیکن بیا غزان سره چې کوم دوا نور ملګری کړی دی مثلا هغه سره یو چې کوم مهم شخصیت دی هغه نائب صدر شي اول دی عبد الرشید دوستم دی بیا هغه سره په رستو کې د حنیف اتمرنا چې کوم زنې کسان لاړل زنې عبد الله تلاړل لکه هغه سره شخصیت چې کوم دی دوه مثلا چې د افغانستان تورونه کوي شیا شخصیت دی محمد محقق کریم خلیلی نو دام فیکٹر زی په انتخاباتو کې په افغانستان کې دا خلکو یو خپل سترانګ ووټ وی نو دا ډاکټر عبد الله پوزیشن باغې باندې هم دا ډاکټر اشرف غنی نه ځنه خلک خپه شي مو دا سره چې کوم خپل زاړه مشیران او هغه د دنت اکثر هغه تللی دي هغه نور سره شامل شوی دي نو دا مقابله اصل کې د دې دواړو امیدوارانو چې کوم دلته موږ خلکو نه وره دل په کابل کې یا وګرځېدو یا دلته باسونه یا میډیا چې موږ دلته ګورو نو دا دوی دي بل نور مهم شخصیت تا او ټول ته احترام لرو زموږ لپاره هر شخصیت د حزب اسلامي د مشر ګلبدین حکمتیار هم یو خپل شخصیت دی دا غو خپل پوزیشن دی دا رنګ دا احمد شاه مسعود روړ دی ولی مسعود هغه انتخاباتو ته ولاړ دی پخوانی د انډیس چې کم چیف دی رحمت الله نبیل دا غم یو نوم دی هغه انتخاباتو ته ولاړ دی لیکن اصل مقابله د ډاکټر عبد الله او د ډاکټر اشرف غنی ترمنځ ده صحیح جی تر خان صاحب اصل کدا انتخابات چې په کم حل کې کیږي لګیا دی لیک یو ورځ مخکې د امریکا او د طالبانو ترمنځ چې کومې خبرې روانې وي هغه په منځ کې پاتې شوې اوس دا انتخابات کیږي لګیا دی که هغه خبرې اترې بیا بحالیږي نو د دې انتخاباتو اثر به سوي د افغانستان په حالاتو باندې آیا اشرف غنی صاحب کدا انتخابات ګټي عبدالله صاحب ګټي بیا به دا ټول سیټلمنټ چې کوم دی دا به دوباره بیا هغه کیږي ډیسټرب کیږي کنه دا په خپل ځای باندې موجود دی دا خبره مخکې څنګه ځي ډیر مهم سوال تاسو کو او دغه پښتنه په افغانستان کې او په کابل کې درنم خلک کې سورځ وړاندې په خوانی ولسمشر حامد کرزی په کور کې یو لوی غونډه را بللې و د ډېر مهمو شخصیتونو سیاسي مشرانو ځنې ځان طالبان په کې کوم چې په کابل کې ته جون کوي هغه او دغه رنګ ډېر خلک مونږ ته وره دل چې د هغوی د پاره سولا امن
هغه لومړیتوب دی، یعنی ترجیح ده، هغې ته اهمیت خلک ورکوي. او انتخابات خوش ول، او دا خوشحالۍ خبره ده چې ډېر لویه حمله نه خو په کابل کې وشوه نه په نورو ښارونو کې شوې ده. حملې شوې دي، خلک هم وژل شوي دي، زخمیان هم دي. کابل کې موږ نن وګرځېدو کابل، او بله خبره ده چې ټرن آؤټ کم و، لیکن انتخابات وشول په هر صورت کې چې وو او لویه پیښه ونه شوه. دا ښه خبره، نو دا هم یو ښه پرمختګ دی. لیکن کابل کې ویره ده چې یو خدا ماضی کې په 2014 کې چې کله انتخابات شو، تاسو ذکر وکړو محمود جان صاحب چې ډاکټر عبدالله هغه انتخابات نه منلې، بیا امریکایان راغله او هغوی یو پاور شیرنګ 50-50% هغوی وکړ. لیکن هغه حکومت هغه رنګ ونیسلې څنګه چې د خلکو توقعات وو، بل د هغې چې کوم واده امن لپاره هغه واده هم پوره نه شوه. نو داسې یو خدشه شته په افغانستان کې، خلک یې ذکر کوي چې کېدی شي یو سیاسي کړکیچ د دې انتخاباتو وروسته راشي، ځکه چې خلک د انتخاباتو په مسله باندې ویشلی شوي وو، تقسیمو نظر یو نو ډېر خلک. او دغه وجه وه چې هغه ټرن آؤټ د خلکو په انتخاباتو کې شرکت ډېر زیات کم و، ځکه خو اول د انتخاباتو وختو د 9 بجو نه تر 3 بجو پورې د افغانستان وخت، لیکن وروستو بیا 2 ګنټه پک اضافه شو تر 15 بجو پورې. بیا وروستو اعلان شو چې کم خلک په پولنګ سټیشنو کې موجود وي هغې ته د رایې حق. نو یو دا چې سکیورټي مسلې هم وې، د هغې د وجه هم ټرن آؤټ کم و، د خلکو انتخاباتو کم، لیکن خلکو سره هم دغه تشویش وو چې نو یو تشویش تا، لکه څنګه چې محمود جان صاحب وایي د مذاکراتو په اړه باندې، ځکه طالبانو دا پروسه رد کړې ده، دا یې مسترد کړې ده، او که نوې حکومت راځي نو مشکلات به وي، او د طالبانو سره د امن خبرې به یو مشکل او یو چیلنج وي، ځکه طالبان خو د مخکې نه اعلان کړی دی چې هغوی د امریکایانو په موجودګۍ کې، د خارجانو په موجودګۍ کې انتخابات او دا هیڅ پروسه نه مني. اوبه کتی شي چې نوې حکومت څومره صلاحیت په هغې کې شته، چې هغه یو خاول د امریکایانو د طالبانو ترمنځ چې کومه معاهده شوې ده هغه سلسله به حال کېدو کې د هغې څومره رول دی، او بیا څومره زر بین الافغاني مذاکرات شروع کیږي چې د افغانستان د مستقبل په اړه باندې پای کې فیصله وشي. تر خان صاحب، زه اور کوټه غوندې سوال دلته کول غواړم. نن چې مونږ کوم وخت ډیر امن په افغانستان کې، هغه خدشه چې کمی خلکو وي، کمی ویرې چې وي چې خدای نه خواسته حملې به کیږي، او مونږ په کمپاین کې وکته، په خپل مونږ وکته د اشرف غنی صاحب په کمپاین باندې حملې وشوې، نو نن هم دا اندېښنې وي. خو چې نن دا کمی حملې ونه شوې، نو آیا د دې شاته دا سوچ تاسو ګورئ چې طالبانو هم اوس دا شی ریئلایز کړی دی چې هغې خود امریکې سره هم خبرې اترې بندې شوې، او هغه دلته اوس نور هم که حملې کوي یا صورت حال خرابېږي لګیا دي، نو د هغوی په هکله په ولس کې یو ځل بیا د خلکو نظر کې هغوی لږ زیات مشکل سره مخ کېدی شي، داسې خبره شته؟ او دا بالکل ستاسو چې کومه تجزیه ده په دې سوال کې دننه، هغه بالکل درسته چې نن کوم حملې هغې خو دعوی ډېرې کړې دي، لیکن ځینې شیان خو په ځمکه باندې وي، ښکاري به که حمله وشي نو پټېدی نه شي، دنیا به رپورټ کړي، که افغان میډیا نه رپورټ کړي شیان، لیکن دلته خارجي میډیا ده، دلته ډېر زیات میډیا ده خارج نه راغلې ده، نو شیان نه پټ نه پاتې کیږي، بیا سوشل میډیا ده. لیکن اگر رنګې حملې ونه شوې څومره چې ویره وه، ځکه ما واشنگټن پوسټ کې پرون مضمون کته، هغې وایي چې دا به د بلیډیسټ الیکشن وي، لیکن هغه خبره خو درست ثابت نه شوه. کابل کې دا نن موږ وګرځېدو درې ورځې، لکه دا ګوره اسې دغه رپورټنګ هم صحیح نه دی، د مخکې نه څنګه ته دا خبره کولی شي چې ډېره وینه به تولی شي؟ نو او دا د امریکای اخبار، لکه موږ خپل میډیا نه ګیلی کوو اکثر چې دې سم رپورټنګ نه کوي، لیکن واشنگټن پوسټ په شان یو دومره لوی اخبار، او دا اسم که امکان ویم ځینې وخت کې د خطر د مصیبتونو د مشکلاتو نو باید چې هغه رنګ یو ماحول جوړ نه شي د مخکې نه خلکو نه یریږي، ځکه خلکو باندې ضرور په هغې باندې نفسیاتي اثر کیږي. نو سیکیورټي د وجه هم خلک لکه کم لاړل، لیکن هغه ما چې مخکې خبره وکړه چې د خلکو په دې پروسه باندې هغه اعتبار دومره نه و، ځکه د هغې لپاره ترجیح هغه د سولې خبره وه. نو د مستقبل د حکومت به وکتل شي چې څه نظام جوړیږي، لیکن د افغانستان هغه نظام د بدقسمتۍ نه داسې دی، حالات داسې دي، ماحول داسې دی چې ډېر شیان د مذاکراتو دا مسله به د حکومت دپاره یو ډېر لوی چیلنج وي چې څرنګه دغه بحال کیږي او دا شیان پرمخ ځي. طاهر خان صاحب، که مونږ وګورو اشرف غنی صاحب پاتې شو د کال 2014 نه تر 2019 پورې، هغه پالیسی سی وا د پاکستان طرف ته، هغه تاسو ته پته ده، ټولی دنیا ته پته ده،
تورخم بارډر حوالی سره کومګو ګورو یا ک نور داسې خارجي معاملات ګورو کچری عبد الله راضی غ په دغه انتخاباتو کې کامیابیږي نو بیا تاسو مستقبل کې څه ګورئ چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ به تعلقات خوشي او کنه زما د سوال کې خبر بل هم کول غواړم تر خان صاحب تاسو جوور نظر لري د زما د زما د پوسټ کې اشرف غنی صاحب د دې حالاتو نه پس یو ځل بیا ګټي آیا د پاکستان اړخ ته چې د افغانستان کومې پالیسۍ دي چې کوم نظر لري هغه به بدلیږي که نه هغه رنګ یې به هغه جاري ساتي او که عبدالله صاحب راځي نو بیا به پاکستان سره تعلقات په کوم نهج باندې د اوړو خبرې کیږي لږ په دې باندې هم موږ سره خبر وکړئ مهرباني ګوره جی د افغانستان مشران اوس په دې باندې پوه شوي دي چې ګاونډیانو سره او بیا په خصوصي توګه پاکستان سره ښه تعلقات د دوی هم ضرورت دی اوم د دغه سوچ په بنیاد باندې اشرف غنی صاحب د جون په میاشت کې پاکستان ته راغی او د جون د میاشت نه مخکې چې په اسلام آباد کې یو کانفرنس شوی وو او په هغه کانفرنس کې د افغانستان ټول مهم سیاسي مشران راغلل نو هغه ته هم د پاکستان د اهمیت پته ده او زما خیال چې د افغانستان صدر چې اوس پورې صدر دی هغه ته هم د هغې اهمیت پته ولګېده چې د ګاونډیانو نه بغیر نشي کېدی او بیا د پاکستان نه بغیر خو معامله نه شي کېدی څو ورځې وړاندې ګوره د انتخاباتو کې د پرمن انتخاباتو لپاره ډاکټر اشرف غنی او د پاکستان وزیر اعظم خبرې وکړې اول د افغانستان د خدشو د هغې چې کوم کنسرن دي د هغې په بنیاد باندې پاکستان پوله اول د بندېدو اعلان وکړه خو بیا په خپله باندې د افغانستان د وزارت دفاع لخوا پاکستان ته خواست وکړل شو چې پوله دی پوله او نور چې کوم د تګ راتګ لارې دي هغه د خلاصې کړي نو پاکستان هغه ورسره ومنل او نن بارډر او ټول لارې خلاصې وې نو زما خیال دی چې امیدونه شته چې نوي حکومت سره او پاکستان په پالیسۍ کې مثبت بدلون راغلی دی زما خیال دی ماضي کې ګوره ماضي کې پاکستان مشران اوس په خپله مني مهم مشران منی سیاسی قیادت منی فوجی قیادت منی چې په ماضی کې غلطی شته لیکن یو دا خبر هم ده چې غلطی کمزوری صرف د پاکستان نه دی یو خبره کوم دلته د بدقسمتۍ نه د درې ورځو نه زه د پاکستان د افغانستان ټلویزیونونه ګورم په هغې کې بحثونه ګورم یو ډیر منفی تاثر زړه بیانیه هغه دلته میلمانه چې کوم احترام لرو موږ ټولو ته د هغې نظریاتو ته هم احترام لرو د هغې رایې ته هم احترام لرو لیکن ما وکتل چې بالکل یک طرفه باسونه دي او ټول منفی تاثر چې ټلویزیونی چینلونه ټول یو منفی بیانونه ورکوي د پاکستان په اړه باندې هر شی منفی اخلي چا دا ونه ویل چې دا سوار د سلیریش ساعتونه سلیریش ګنټې چې پاکستان فیصله وکړه چې د تورخم دا پوله د خلاصوي نو زما خیال چې ګوره مثبت شیان خو ذکر کول په کار دي دا هغې ذکرونه شو داسې کم ملک چې په هغې ملک کې په یو کارت باندې یو کارډ باندې د بل ملک کسان او کډوال او مهاجر زموږ وروڼه دي زه مهاجر ته مهاجر نه یم زه ته خپل خلک ویم لیکن ته ماته ووایا چې په هغې باندې بینک اکاونټ خلاصول په هغې باندې سیم کارډونه اخستا شي دا ګور او دا ورورولي ده دا ښه تعلق دی نو چې دلته منفي تاثر ټلویزیونونه کوي بیا دا شیان په حکومتونو باندې هم اثر کوي نو هیلې خوشته تر خان صاحب دا خو خلک هلته مني کنه چې د پاکستان د اړخه داسې منفي خبرې نه کیږي د پاکستان په ځمکه باندې تر اوسه پورې چرته یو ټلویزیون چرته یو اخبار داسې نشته چې هغې به په دغه انداز کې خبرې کړي ځکه چې زما په خیال باندې د پاکستان میډیا د بل چا زیر اثر نه ده مونږ چې پخپله په افغانستان کې کوم ټي وي چینل یې په کتو باندې په جوړېدو په وخت کې کتلې وي نو مونږ هلته کته چې هغې ته ټیکنیکل سټاف چې څومره او چا به چې فیصلې کولې د هغې زیاتر خلک زه پخپله په 2006 کې او 2008 کې تللی وم د حامد کرزی صاحب په دعوت باندې مونږ تللي وو نو هلته چې مونږ ته کوم ټي وي چینل یې ښودلی شوی هغه کې زیاتر خلک فیصلې کوونکو والا چې کوم وو هغه هندوستانیانو صرف مخامخ به چې چېرته دا زه اوس ناست یم داسې خلک به چې کوم وو دا به افغانانو زما په خیال باندې دا د هغې اثرات دي اوس زه یو اخرنی تپوس ځکه کوم چې دلته زما په خیال د دې سیګمنټ وخت ختم دی طاهر خان صاحب پاکستان د طالبانو او د امریکې ترمنځ رابطه وکړه دا یو ډیر لوی اقدام بللی کیږي په افغانستان کې هم دا خلک مني اوس افغانان نور څه غواړي چې انټرا افغان چې کوم مذاکرات دي هغې دپاره د پاکستان نور امداد کې پاکستان څه کولی شو دي څه غوښتنه کوي پاکستان ګوره جی یو خو د پاکستان د رول په اړه باندې په افغانستان کې هم یو غلط تاثر دی ډیر زیات دوی دلته دا یو سوچ چې بس پاکستان په لاس کې طالب دی
سبا به رونی سی او دی سره به پمیز باندې کینی زما خاله دا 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 سوچ بدلول پکار دی پاکستان رول بالکل تا پاکستان رول په ماضی کې ادا کړم دی د سہولت کار رول دا خبره چې شروع شوې ګوره جی فیصله وشو چې خبر فیصله طالبان خپل وا دا پاکستان فیصله نه وا لیکن د قطر دفتر ته بچی خلک تلی وی یا د متګرا تک چکیږي نو په دې کې او طالبان اوس ټول دنیا سره تعلق لري طالبان درست تلی دي ایران ته اوس لاړل چین ته لاړل په چین کې ښه استقبال وشو په روس کې استقبال وشو په ایران کې استقبال وشو او خلک منی چې دا یو قوت دی یو سیاسي دغه یو سیاسي اړخ اومشته د پاکستان رول د هڅولو دی پاکستان رول هغه ته دا ویل کس څنګه چې عمران خان په جولای کې کله په واشنگټن کې اونګه دا خبر وکړه چې واپس لاړ شم طالبانو سره خبره کوم چې طالبان افغان حکومت سره کینې ځکه بین الافغانی مذاکرات ډیر زیات اهم دي لیکن پاکستان صرف هغه ته نه کولی شي طالبانو باندې اوس د پاکستان هغه اثر نشته چې د خلکو په افغانستان کې توقع چې بس دی به کینی دا په قطر کې دفتر چې طالبانو پرانستې دي دا یو ډیر لوی نخښه چې هغه غوښتل چې هغه په داسې یو ملک وی چې تاغي داغي په نظر باندې دا دفتر په اسلام آباد کې ولې نه یعنی دا دفتر په اسلام آباد کې ولې نه دی چې اسلام آباد ته اثر وینه په اسلام آباد کې به دا دفتر څه خبره ټیک دی جی په اسلام آباد کې نه وي دا دفتر په هغه ملک وی په کوم چې د پاکستان سره زیات خپل تعلقات وي دا په سعودي عرب کې وي دا په یو ای کې وي دا په ترکیه کې وي لیکن هغه کار خو نه شو نو معنی دا چې طالبان په خپل فیصله کې هغه په خپل باندې آزاد فیصله کې په خپل په قطر کې عمره د جولای کې ممتلیو البته موږ د هغه ذهن او د هغه مس دا ګوره د طالبان ور پاکستان ته ناراضي ول را نغلل عمران خان په جولای کې وی د جولای نه پس دی انډونیشیا ته لا دی ازبکستان ته لاړل بیا روس ته چې کړه ډونالد ټرمپ مذاکرات ختم کړ دی سلور ملکونو دورو کړ پاکستان د دعوتو سر کړي نه را بشي لیکن مخ کې خورا نغلل خود دا چې را نغلل تدې علت دار چې یو بل اعتماد شته د طالبانو او پاکستان ترمن او مطلب چې هغه رنګ شیا نه دي کنه څنګه چې په افغانستان کې خلک داوي چې بس طالب د دې په لاس کې دا سوچ نشته کدا سوچ وي طاهر خان صاحب د انټرا انتخاب د انټرا افغان ټاک زی خپل کې ولې نه کې په دې کې هم د پاکستان نه سر واړي دا دا بالکل هم خبره ده او انټرا افغان د علاقې د دې مسلې حل د حکمتيار خبره مونږ دا غوړې ویډوارې وکړه حکمتیاتیک دا غره طالبانو په شان کوي فورس هغه سره نو قوت وسره دومره نو لیکن هغه خبرې کم دینه شروع شوه د حکمتیار د حزب اسلامي خبرې اسلام آباد نه شروع شوه او دا د افغانستان په خوانی سفیر عمر زاخیلوال منی په خوا په پاکستان باندې ودا تورو حامد کرزی صاحب هم دا لګو چې څوک افغانستان سره خبرې کول غواړي رابطې کول غواړي نو پاکستان یا نسی یا وجنی لیکن زاخیلوال چې په تاسو کې چې د حزب اسلامي سره د خبرو آغاز په کوم ځای کې شو غیرت بهیر با داغه کوړه داغه دفتر ته پاکستان پکې مداخلت نه کړي پاکستان کول شو چې غیرت بهیر یې منه کړي پاکستان دومره کول شي لیکن پاکستان او بین الافغاني مذاکرات ضرور دي څنګه حکمتيار وکړي حکمتيار د وسلوال مشرنا نن اغا د افغانستان په انتخاباتو کې امیدوار دي او امیدوار وو امیدوار نو مطلب دا دی چې بین الافغانی مذاکرات د افغانستان د مسلې واحد حل او طالبان رمن په دې باندې سوچ پکاري چې ترسو و په دغه خپل دریځ باندې قائم ولاړ دي ځکه چې بین الافغانی مذاکرات نه کیږي کړه طالب او د امریکای ترمنځ خبرې اوم شي دا مسله نه حل کیږي صحیح ډیره مهرباني طاهر خان صاحب د وخت را کولو پروګرام کې د خپل رائے شریکولو کتون کو تاسو خبر واوري دي د افغانستان نمونګ سره سینیئر صحافي او تجزیه نگار طاهر خان صاحب وغي خبرو کې محمود جان صاحب خپل کې چې کله دای کینو د مسله به د افغانستان ممکنه وي چې دا مسله حل شي د دوی په منس کې د روغو شي د حکومت او د طالبانو ګوره د څه کار دی چې دا د افغانستان مسله سدومر اسان نه ده خپل کې صرف خل خبره کوي په افغانستان کې د نن خپل کې خبره جوړي نو به بین الاقوامی فورسز نه مني د خطې چې کوم قوتونه دي اغه نه مني که د خطې قوتونه کینی او یو خبره جوړه کی د خطې قوتونه چین دی روس دی پاکستان دی افغانستان دی ایران دی کدا جوړی او امریکا په افغانستان کې موجوده نو به د نن افغانان نه مني افغانانو کې به خپل ډیر زیات لوی د نن ګروپونه دي چې هغه ترمنځ خبر اتر په کار د اتنیک بیسز باندې الته ګروپونه د جب یو د نسل او د ټولو بنیادونو باندې د جنگي بنیادونو باندې الته چکم د مجاهدین پادشي د هغه ګروپونه دي کدل ته هم دا خبره جوړه شي نو که بیا بین الاقوامی سطح باندې خبره جوړه شي به د لاندې دونه مني
د افغانستان مسله دا سیدا چې اغه د پارا چې ترسو پوری د دریوونه شزونه نشوي چې بین الاقوامی سطح باندې د امریکا او د طالبانو ترمنځ خبره نشوي ترسو پوری دا خبره نه جوړه شوی بیا د خطه کې دی وخت کې د روس د چین د ایران د افغانستان د پاکستان د انډیا دا ټول د دې چې دا کمی خبري اترې دا یو زیته نیره غلی نوی حل شوی دا نه جوړیږي بیا د نن افغانستان کې خبره ترسو پوری نشي دا خبره نه جوړیږي په دې انتخاباتو باندې خوده دی او کې چې الته امن دا شو خبره دا چې دا دمر اسان کار نه دی یو صدر منتخب کول دا آسان کار نه دی لا ډیر لوی کڑکیچ پاتې دی بیا په داسې حالات کې چې د نیټو فورسز او نور طالبان او داسې یو د جنگ ماحول وي بهرال بیا محمودجان صاحب دا یو غټه خبره ده چې دا انتخابات کوم شو دا تقریبا پوره من طریقې سره چې کوم دینو هغه وشو کتونکو تاسو خبرې واورې دي د محمودجان صاحب هم دب هم چې کوم انتخابات دي تر اوسه پورې چې کومه مرحله تر سره شوه اغه پر امن طریقې سره تر سره شو زمونږ دا هم خواهش ته چې کوم که نور مرحله وي د انتخاباتو اغه هم پر امن طریقې سره تر سره شي پروګرام کې وړه شان د مخلو د مینه پس بیا جی یو ځل بیا مشرق لیډز کې تاسو ته هر کله 13 ورځ د ډاکټرانو او د پولیس ترمنځل خیبر د خیبر پختونخوا ټول لوی هسپتال لیډینګ هسپتال کې سجړپ شو پاره کې س ډاکټران چې کوم دی او د غرنګ سي پولیس والا جوبل شي هم مودین علاوه عام خلک هم چې کوم دی په دغه خطه کې جوبل شي ډاکټرانو احتجاج کولو چې صوبایي سملای نه کوم اکټ پاس شوه دی او یا کوم اکټ پاس کوي ډی ایچ او آر ایچ په نوم باندې دا دوی ته نه دی منظور په دغه اکټ کې سری په دې باندې خبره کوو چې دی دا ډاکټرانو هسپتالونو ته او یا د ولس لپاره څومره نقصان دی او څومره فایده ده په دې باندې خبره کوو دغه رنګ چې کوم جړپ شوی او کوم انخته شوی وه دغه د پسته ډاکټرانو جی ټي روډ هم بند کړو تقریبا څلور ګنټو پورې دغه مین روډ چې کوم دی دا بند پروت او خلکو ته هم مشکلات وو او دغې نه پیله چې کوم دی دغه انخته هم د پولیس او د ډاکټرانو ترمنځ شوی وه سټوډیو کې موږ سره ګیسټ موجود دی ډاکټر علمگیر خان د ګریټ هیلت الائنس ایگزیکټیو ممبر دی هغه سره خبره کو چې دا مسله څه ده او دا اکټ لوجه دوی ته ډاکټر کمیونټی ته څومره نقصانات دي او د اکټ کې مسله څه ده ډاکټر علمگیر صاحب تاسو ته ټول نوړاندې مشرق لیډز کې هرکلی دا راته وایي چې دا خلک ګیله کوي کنه چې ډی ایچ او آر ایچ تاسو ګیله کوي چې یاره دا پرایویټایزیشن طرف ته ځي څه نقصانات دي چې دا اکټ پاس شو سه نو ډاکټر کمیونټی ته هسپتالونو ته به د دې نو څه مسله وي دې اکټ پاره کې د دې دوا امپلیکیشنز وته وایي چې کم اثرات دي د برازي یو خو هغه په عوامو باندې دی او بل زموږ چې کم هیلت امپلایز دي ډاکټران دي پیرامیډیکس دي کلاس 4 دي پاغي باندې به د اثرات راځي نو د ټولو نه اول خو چې کم دی د عوامو لپاره دا خبره ده چې د دې اکټ او کم چې د دې نمخ کې ام ټي آی اکټ کم پاس شوی دی چونکه زمونږ چې کم ګورنمنت دی هغه دا وایي چې دا پرایویټایزیشن نه دی مونږ هم مخکې دا سوچ کاو چې دا نه دی خو د دې اکټ چې کم بیس جوړ شوی دی هغه دا دی چې دی وایي چې مونږه دا هسپتالونه د دې قابل جوړو چې دا خپل ځان لا ریوینیو جنریشن وکي د ریوینیو جنریشن نه مطلب دا دی چې دا خپل پیسې وګټي او دا هسپتالونه تنخواګان لري او دا هر څه چې دی د ګورنمنت نه دی ته بجټ نه راځي او په خپل باندې دا هسپتالونه چلیږي نو دا پیسې به د کوم ځای نه راځي د دې هسپتالونو چې کم کسٹمر دی هغه خو صرف یو دی واغه مریض دی عمران خان په خپل باندې وایي چې دې هسپتالونو ته غریب مریضان زی دې ته مالدار مریضان نه دي دا په تقریرونو کې هم ویلي دي تقریبا 80% مریضان غریبان دي نو هغه پیسې چې کوم ده نو هغه بیا د غریبانو نه اغستل کیږي مونږ له بداغینه تنخواګان غریبانو نه څنګه اغستل کیږي د غریب نه اغستو دا غي بیا ډیره طریقې دي د ټولو نه اول چې کوم دینو اغه د پاره په هسپتال کې چې کوم فیسونه دي لکه داخلي والا فیس شو یا د او پی ډي والا پرچی شو د دې زیاتول دي په دې باندې حکومت مخکې کوششونه وکړل او د پرویز خټک سه په دې کې د ایم ټي آی چې کوم بورډ اف گورنر زده ایم ټي آی والا اگزامپل اول ورکو کوم بورډ اف گورنر زوغه ته خطونه مولي کړی شو چې تاسو دا پرچی زیات کړی تاسو دا د ډاکټرانو دا فیسونه چې کوم دي تاسو کنټرول کړئ ایون دو چې حکومت دا غو طرف نه کوشش وکړ خو د دې طرف نه بورډ اف گورنر چې کوم دي اغه چې کوم پرایمری ابجکټیو ځانته خې دی اغه ځانته ریوینیو جنریشن خې دی او په هغه کې لګیا دي په هغه کې دي د هسپتالونو پرچې د 15 روپو نه 40 روپو تر رسول دي دا یو وړو کې غونډه اگزامپل ورکوم او دا سي د دې نور پلینز دي چې هم دا به مخ کې رو پر رو باندې زیاتیږي نو دا کتا سو دي ته پرایویټایزیشن او سوکوای او کنه ورته وای او سیز هم دا دي چې مخ کې هم په دې طریقه باندې دي تاسو سره چې کله دا اکټ پاس کې دوه ځای خبره ده
چې هسپتالونو مشرانو سره بورډ اف ډایریکټر سره په دې اړه باندې خبرې اترې کړي تاسو سره څه خبرې اترې حکومت ته طرف ته نه طرف نه وي شوی چې تاسو څه احتجاج کوئ حکومت چې کله نراله نو چونکی د پی ٹی آی داسې ګورنمنت دی چې هر یو سپیشلی ایجوکیټډ زمونږ کومه طبقه چې کومه ده هغه ډیره زیاته موټیویټډ او هغه ډیر سوچ کاوه چې یو پازیټیو چینجز به د دې سره راځي هغه په دې باندې ډیر اعتماد وکړو د ډیر ټایم پورې 2015 کې دا ایکټ رالی او د 2018 پورې تقریبا مونږ داسې د دې سره مذاکرات وکړل دی هم زمونږ سره څه خبرې په هغه ټایم کې په پریویس ګورنمنت کې دی زمونږ خبرې منلې او دی خو به دا خبره مونږ ته زه خو د دې سره ډیر ناسته پاسته یم او خپل باندې یو موټیویټډ سړی هم د ریفارم په باره کې دی به دا خبره کوله چې د مریض والا کومه خبره تاسو کوي دا مریض چې کومه دی تاسو خپل خبره کوي د مریض خبره مونږ ته کوي چې فیس به زیاتیږي او پرایوټایزیشن کیږي دا به مونږ هینډل کوو مونږ به دی ووټ راکې یا بنا راکې او څنګه مونږ ورسره خپل باندې خبرې کړې دي په خپل ځان په باره کې خو په اخره کې اومپدی 2018 نه پس دی په هغه اکټ کې په کوم باندې چې موږ دې سره ناستو دستخطونه شو ایم ټی آی والا اکټ یادوم ڈی ایچ آر ایچ والا لاوس روان دی په هغه باندې دستخطونه هم شو په هغه کې دی زمونږ د سټیک هولډرز د ډیسکشن نه بغیر په 2016 کې دی داسې امندمنټس راوستل دی ته مشکلات په امپلایز کې د ډیسکریمینیشن کریټ کولو لپاره د میرټ د وایلیشن لپاره دی هم داسې امندمنټس وکړل څنګه چې په خوانو حکومتونو د یو یو کس لپاره امندمنټس کول په 2019 کې سبر ډاکټر صاحب د کی ډاکټر کمیونټي یا د صحت معامله د کاغه کلاس 4 تاسو یاد کو د غي سلوک چې کوم مریضان راځي اکثر مریضان د غي نه ګیله من ګیلې ته نه کوي چې یاره سرویسز دلته کې نه دی ټیک دا عمله په کیسه مره ریسپانسیبل دی چې حکومت په دې باندې مجبور شو چې یاره موږ دا پرایوټایز کوو دا خبره دا چې په دې کې د پرایوټایز کولو د دې هیڅ اغه نشته دی دا هیلث سټاف چې کم دی په دې هسپتالونو کې تاسو ته پته ده چې په دې صوبه کې دا چې کوم لیډی ریډنګ هسپتال دی یا خیبر ټیچنګ هسپتال دی یا زموږ سره نور کوم میډیکل ټیچنګ انسټیټیوشنز دي په هغه کې ډیر زیات رش دی او دا حکومت ته دا احساس ډیر د مخ کې نه دي ته په خپل باندې هم دا پته ده په او پی ډی کې ډیر زیات رش دی او هغه ډاکټرانو ته دا هغه خلکو هینډلنګ د یو یو مریض سره انسټډ یو یو مریض سره پنځه او لس کسان دی هسپتالونو ته راځي په هغه سیزونو باندې کار نه دی کړی شوی د دې لپاره هسپتال قانون ولې نه جوړیږي ایم ټی آی اکټ تاسو خو آزاد وي د هغه د لپاره هسپتال دی ګورنمنټ لپاره کارو چې نوی هسپتالونه جوړ کړی شوی وي چې په دې هسپتالونو باندې د بر نه کارو د هسپتال انتظامی ته پکارو د هسپتال انتظامی خو صرف په خپل هسپتال کې چینجز راوستي شي او هغه بالکل په دې کې بالکل داغو سر زور نه رسیږي چې په دې هسپتالونو کې دارش کم کړی شي او په دې باندې کار وکړي ډاکټر صاحب که زما چې سمره علم دیتا سو ګوري چې کله یو سینیئر ډاکټر راځي په واټ کې هغه کله راوند کوي نو هغه د لپاره ټول واټ چې کوم دی هغه خالی شي ټول خلک بهر راوستل شي صرف یو کس مریض ته پاتې شو بلکې اوس خدا سے وخت راغلو چې یو کس هم نه پاتې کېدو به نو دا د هغې د چې دومره پورې هغې کولی شو نو دا نور نشي کولی چې هسپتال نه هم بار مه پرېږدي خپله به خلک پوه شي اغه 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 سيزونو چې کم دي داسې کوشش وکړو چې د هسپتالونو چې کم گیټونه و داغه بندولو کوشش وکړو چې مونږ دې ته د اکسس کم کو او ون پیشنټ ون اټینډنټ باندې کار وکړي شو وکړو خو په هغه کې دي ته دومره مشکلات رال عوامو په هغه باندې ریټونه وکړل په کوټ کې ریټونه وشو عوامو سره اغه اغه سيز د دینه کنټرول نکړي شو داغه لپاره چې دي کم دي پلان جوړولو چې یاره مونږ دلته په هسپتال کې شفټینګ سټاف پیدا کو د لیبورټری والے چې کم اغه مونږ سره سٹاف ته هغه زیات کړو چې هغه اولګي او بیا ټیسټونه چې کم دي په خپل باندې وړو خو په هغه لحاظ سره د اوسه پورې ایسه پازیټیو خبرې خو کړې شوې خو په هغه باندې پریکټیکل سټپس وانه غستلې شو پریکټیکل سټپس صرف هم د دې لپاره هغه غستلې کیږي چې یره کم هیلت امپلایز دي دا نور سپریس کړي شي او نور په دې باندې داسې لاز راوستل شي چې دی هغه شي هغه نه د لیب والا داسې سټاف راغلي چې هغه لاړ شي د وارن نه انویسټیګیشن راوړي نه هغه شفټینګ سټاف راغلي چې مریض به د یو ځینه بل دي ته شفټ کړي شي او هغه عوام دی کده هغه مریض سره د دوه او څلور او پنځه کسان نه نو هغه مریض په هغه ځای کې سفر کیږي څوک به ټیسټونه وړي څوک به مریض شفټ کوي نو په هغه باندې کار ونه کړی شو خبره نور دی هم مطلب صرف هغه لا تاسو مونږ سره دغه مسله چې هم تیر کومه تیر ورسی سو او د پولیس ترمنځ کوم جړف شو په هغه باندې به هم پروګرام کې خبره کوو خدا وخت یو وړ شان تمام
جګدونکو مشرق لیډز کې اوزل بیا تاسو ته هر کله خبره کوو چې د ډاکټرانو او د پولیس ترمنځ جړب شو او هغه صرف دغه د وجې چې ډاکټرانو هسپتال ته دننه تلو کوشش کولو او هغه احتجاج خپل ریکارډ کوو دغه نه پسته چې کوم دی د وړاند دینه په هسپتال کې دفعه 144 نافذ کړی شو او بیا دغه خط چې کوم دی راغله او ست تنان پکې هم زخمیان شو ډاکټر صاحب اسې د سوچ خبره تاسو احتجاج کولو په ال ار ایچ کی دنت اتلو سه ضرورت وو چې تاسو دنت لیو په زور زبردستی باندې چې پولیس نه پرې خوې او دام درته پته و چې د 144 نافذ کړی شوې ده ا مونږه دا چې کم زمونږه سترګل دی د دې تقریبا 15 میاشتې وشوي مونږه په اپریل کې دا سترګل شروع کړو او په هغه کې چون کې دا ډېر زمونږه لپاره په هسپتال کې احتجاج کول یا هړتال کول دا یو ډېر حساسه معاملې ده یو سنسټیو ایشو ده پاغي باندې حکومت راولګي مونږه کینی مونږه سره خبري وکي او بیا خلک وایي چې دا خو وغولول په دې خبرو باندې او خبري پوره نه کړی شوی خو مونږه پر چون کې دا ایشو ډیره زیاته سنسټیو دنه چې حکومت لګو مونږه د پازټیو جسچر راکی نو مونږه هغه هسپتال ختم کو نه تاسو چې هسپتال ته دنه تلین نو دې سره به نور مریضان سفر کیدو هغه ته به تکلیف د وړاندې نه مریضانو ته تکلیف هسپتال ته دنه تلو ضرورتو د دینه د دینه مخکې مونږه په هسپتال کې چې څنګه الته مونږ ورته 0.2 دنه مونږ په دې کې احتجاجونه کوو او لکه چې کله زمونږ داسې د رائټس ولا ایشو راشي مونږ دنه زو مونږ په دې پریویس سلور پنځم یاشتو کې خپوره د اکټ خلاف احتجاجونه کړی دي مونږ دنه پاتې شو مونږ یو شیشه نه د ماته کړی مونږ مریض ته تکلیف نه راځي خبره جاری ساتو به خدا مونږ سره ټلیفون لاري یا زید مون خیل صاحب سینیئر صحافی ای موجود دي ای سره خبره کوو چې دا پرون کومه پیښه شوی و او دغه مسله ده دا بسنګ حل کیږي اوس زید میر خیل صاحب تاسو ته مشرق لیډز کې هر کله مهرباني سلمان صاحب زید صاحب ورال سچویشن نو تاسو خبر یی دا کومه مسله چې دا د دیوس حل څه دی ساده الفاظو کې به تاسو ته هم دغه پښتنه وکم چې څه چې وشو هغه خوشو او اوس د حالات په کوم طرف ته روان سلمان صاحب حالات خو زما په خیال باندې چونکی ظاهر خبر ده کوم چې ګورنمنت ملازمین دي نو هغه خو سلمان صاحب هیڅ هم نشي کولای ځکه چې کوم حکومت یو قانون کله نافذ کینو بیا خو زما په خیال باندې هغه په هر یو شهري باندې او هر څوک هغه مني صحیح او دا یو پوزیشن کې دی چې قانون چې څوک مثال په تور باندې چیلنج کوي عدالت ته ځي او په دې قانون کې دا خبر هم د سلمان صاحب چې دا یو فورم کې نه چیلنج کیږي نو هغه لار هم تقریبا بند ده سلمان صاحب اصلي مسله زما په خیال ده چې حکومت چې کوم قانون سازي کوي نو ظاهر خبر ده کې دی چې قانون چې ګوره سلمان صاحب جوړیږي هغه د تناظر کې جوړیږي چې حق تلپی کیږي یا چا ته نقصان یا چا مال او جان ته خطرې نو هغه ټیم کې حکومتونه چې دغه قانون سازي کوي او دغه لپاره یو وسیع مشورت هم کیږي زما په خیال باندې اول خو حکومت کسانو نه دا کې دی چې د هیلث ډپارټمنټ مشران چې دغه نه دا یو غلطي وشو چې هغه دا شی اول خلکو سره ډیسکس نکوه مخه ته را نوړو چې دا بس کیږي اوسه پوزیشن به نو اس قسمه عوامي یا نورې طبقه چې وې دا غي سره بالکل پدې خبر ونه شو بیا پکې سلمان صاحب دویمه مرحله دارا لکه لته دا قانون غي خامخه وې چې دا مونږه چونکی دغه کو منظورو نو بیا ډاکټرانو صاحبان چې کوم دي دا غي د پر عظیم پدې قانون بالکل نه دی پوهه سلمان صاحب تاسو یقینو منئ چې لکه ځ خپل ډېر وګرځیدل ما چیرې زه ما ډېر د دې کوشش وکړ چې یاره زه په دې قانون باندې سو خبرو کې چیرې کم کم ځای کې بچا تاسو سره مسله راځي الان کې که زه تاسو خپل ویم نو کې دې شي ما په ډېر کار کړی دا ډاکټران چې به څومره پوهې دي کې دې شي د دینه په مونږه مشرق اخبار ډېر کار کړی په دې باندې چیرې سب کیږي او سب نه کیږي نو زمونږ د ډېر دا یو ډېر خواهش وو چیرې دا ډاکټران چې کم دي دا راشي او د دین سو په دې قانون حواله سره خبرو شي مسلمان صاحب زما په خیال پهله مطالبه چې د دې کم دي اوس قانون خو ډیر شاته لاړه اوس منظورم شو اوس هغه کې خبرې نشته او اوس حکومت دا کوشش کوي چې دا قانون څنګه په یو ډیویژن باندې نافذ کړي په دې باندې غور روان دي په ټولو صوبو کې دا نه نافذ کړي نو کې دې شي هغه ډیویژن چې هغه په خوري دی حواله سره ما ستوري کړو نو هغه کې دې شي په خوري نو خو به دې سره کې دې شي چې دا ډاکټرانو دا کم شدت چې دا په یو ډیویژن کې نافذ شونه دې سره ودا حل شي ادر وایس کم دې د مذاکرات غلارې چې کم وي کم چې سلمان صاحب تاسو ته موویل چې هغه ویلو چې را تاسو د دریو صوبایي وزیران چې دی هغه د سلسله کې د ډاکټرانو حالتال او د حکومت ترمنځ چې کومه مسله وه د پاغي کې هغه یو درې وزیران چې کوم دی یو وزیر قانون یو وزیر زراعت یو وزیر مواصلات دی د دې درې وانو ډاکټر وزیرانو صاحبانو یو کمیټي جو
جوړه شوی دا کمیټه سره یو اجلاس شوی دی او نو پاره کې چې کوم ډاکټرانو مطالبات پیش کړی دي زما په خیال کوم چې ما ته مخې ته راغلي کېدای شي نور څه داسې مطالبات نو هغه کې پہلا مطالبه چې دا هغه دا چې د وزیر صحت او د لغه چې کوم پکیټي هسپتال کې کوم معاملې شوی و هغه کې د اف آی آر درج کړی شي. بل خبره دا و چې سلمان صاحب دې دوران کې د یونین ملازمین چې کوم دي چې کله اولنې هړتال کړي او د کمیټي جوړېدا دا غې نه مخکې کسان چې دي د یونین رهنماګان چې دي دا بدل شوی نور زلو ده او اوس چې کوم کسان گرفتار دي هغه کې زیات هم هغه کسان هم شامل دي کوم چې د دې ځنه ټرانسفر شوی نو په دې باندې هم ډاکټران خپو چیرې چونکی زمونږ مذاکرات روان دي او د مذاکرات دوران کې دي دا تبادله وکړي نو دا غي دوه مغټه مطالبه یو دام و دي چې ار چې بالکل لغي په مطالباتو کې شامل ده سلمان صاحب خو هغه د غي زما په خیال مین فوکس نه دي د غي فوکس بیا چې دی د وزیر تبادله رااله بیا د پروفیسر ډاکټر برکی پکې هم را شامل شو بیا پکې د خلکو علاج هم را شامل شو بیا پکې نور ډیر چیزونه را شامل پنځه مطالبات تقریبا کړی جی جی او اوس خو پکې هغه مطالبات سلمان صاحب اوس خو بدل شو کنه اوس خو کوم زخمیان ډاکټران دی حکم گرفتاری ده اوس خو هغه مطالبه پکې هم شامل شوې صحیح او د هغه کوم د اف آی آر د غوښوي نن هغه سلمان صاحب هغه ډاکټران صاحبان چې دی حکم چې نن گرفتار خلکو هغه نن یوې میاشتې لپاره مردان جیل ته ولېږل شو د تین ایم پی او د لاندې نو ظاهره خبره ده اوس پوزیشن به داسې جوړیږي زما په زما چې څومره خیال نه زما چې څومره دغه حکومت بالکل ماته نه لګي چې مذاکرات کوي دا کم سچویشن کې چې دا بل پاس کو حکومت وړاندې نه ویلو چې زما مذاکرات نه کوم ډاکټر هشام الله خان په خپل ویلو چې ډاکټران سټرایک کوي نو دي کې سلمان صاحب دباو زما په خیال باندې دومره زیات ته په دې قانون راوستلو باندې یا د سیستم کې اصلاحات او راوستل چې دی وته کم اصلاحات وې دي اصلاحات او راوستلو لپاره دومره شدید دباو دی زما په خیال باندې چې حکومت بالکل مذاکرات شدید دباو دی. ډیر مهرباني زید میرخیل صاحب د وخت را کولو ډاکټر صاحب زخه اول زاهد میرخیل صاحب خبرې وکړي د ټول نه اول خو زه دا ویل غواړم زما په خپل باندې هم د لیډینګ هسپتال نه ترانسفر شوی دی دوه میاشتې شو زما د اوسه پورې اپوینټمنټ هم نشته خو مونږ کله هم په ترانسفر باندې اړتال نه کړې زمونږ چې کم اولنې مقصد دی هغه ډی ایچ ای آر ایچ ای اعتراضات په ډاکټرانو کې هغه باندې زمونږ اعتراضات دي او په ډی ایچ ای آر ایچ ای اکټ باندې مونږ حکومت ته حکومت مونږ ته وزیر اعلی زمونږ سره وعده کړې و چې تاسو به داسې کومه کمیټه دی یاد کړی ته خپل هغه جمع کړی اوس مونږ ته مذاکرات نه کوي د اکټ سره مونږ خپل ریکمنډیشن ورکړي شام نام الله خان سه بوئی شیره کې احتجاج کوي نو دي کی تاسو به احتجاج کوئ نو بل طرف ته خو سفر کیږي هلته کې مریض دا غوي کوم لار شو دا لکه زمونږ د پاره د ډاکټرانو د پاره دا ډیره زیاته سنسټیو ایشو دا په دې باندې ډاکټران خفقیږیم د دې په وجه باندې مونږ ته دی وای چې یاره اړتال ختم کړي وادي د سره وکي او بیا څلور میاشتې پاغي باندې کاروم نه کیږي د دې د وجه مونږ اړتال نه ختم کو د حکومت د پاره دا سه ایشو نه ده د حکومت د پاره اغه چې کم دی اغه وای چې کارتال نه کوي او که هر څه کوي مونږ په فورس تاسو خلاف استعمالو او تاسو ته بالکل مونږ وګ نه ګلو انټرنیشنلی که تاسو ګوره دا سه اکټس او دا سه سیزونه چې راځي نو په دې کې چې دا کم ته سٹیک ہولڈرز وی پدې کې عوام هم سٹیک ہولڈرز دي او پدې کې ډاکټرانو کم هیلث سٹاف چې کم دي هغه هم سٹیک ہولڈرز دي دا چې د سوپر پ ایکس وغیرہ کې چې په اعتماد کې وانه غستې شي او دی پدې خبرو کې خوشاله ني نو د دې ایکس مقصد نه راوځي دا کډېروم او چليږي سوپر پ یو سیس کې تاسو سٹیک ہولڈرز ني انوالو کړي نو هغه خبره مخ کې نزي او پدې باندې حکومت چې دا کم اوس زمونږ په لیډینګ هسپتال کې تاسو څنګه تنان چې کوم دي گرفتار دي د حکومتي چارواکو چا رابطه کړي تاسو را شیر کې نو زمونږ دیار لس کسان چې کم دی هغه گرفتار دي او هغه مردان ته شفټ کړی دي الته په جیل کې بند کړی دي او حکومت بالکل رابطه نه کړی او زمونږ په خپل باندې هم زمونږ چې کم اسوسییشن دی او ګرین هیلت الاینس ته هغه هم وایي چې په دې ټایم کې مونږه بالکل مذاکرات او زمونږه هغه نشته دي زمونږه د کسانو کته تاسو په خپل باندې په چینلز باندې لیدلې هغه وینه توې شوی دا هغه پاسپټالونو کې داخل دي زمونږ خلک په الته په جیل کې پراتی دي خو مونږه د دې اکټ د لپاره ګوره د دې کې زمونږ هم رائټس دي د پیشنټ سم رائټس دي مونږه د دې د لپاره قرباني ورکول ته تیار یو سو پر د پیشنټ خبره ده مونږه د پیشنټ د لپاره ایمرجنسی سرویسز چې کوم دي هغه مونږه بالکل مونږه باندې ډیر پریشر رالو ګوره مونږه اواله شو سوزل زمونږه وینې توې شو په کې ټی ایچ کې توې شو بیا په پولیس سټیشن کې دنه توې شو اوس په الارش کې توې شو خو مونږه بالکل ایمرجنسی سرویسز د عوامو د لپاره نه دي بند کړی اوس خو دازل زمونږه ډاکټران چې کوم دي هغه بالکل داون ویلې چې مونږه کم پرایویټ کلینکس دي هغه مونږه بالکل د غیر معینه مدت ورته پنځه مطالبات کې ټول نړمبې مطالبه مهمه څه د کاغذ سره حل شینو کې دیشي چې بیا مذاکرات وشي
یره د ټول نه اول خو دی لپازټیو سټپ دا اغستل په کار دی چې کم کسانې په جیل کې اچولې دي چې هغه بغیر د څه دی چې کم بارګیننګ او دا خبره مبرکې پاک کې بارګیننګ مارګیننګ دا خبره نه کیږي د اکټ باندې هیڅ بارګیننګ نه کیږي دا زمونږ د لانګ ټرم ایشوز دي دا د سره هیلث نظام خرابېږي پاره باندې مونږ بارګیننګ نشو کولای دا کسان دی بغیر د بارګیننګ نه راپریږي کې دې شي چې بیا مونږ سره خبره مبره تراشو خو څو پورې چې دا کسان نه راپری خو دی بالکل مونږ خبر نشو صحیح ډاکټر عالمگیر صاحب ستاسو ډیره مننه ستاسو ډیره مهرباني رالی سټوډیو ته او موږ سره مو د مهم کتونکو دغه مسله چې کوم د ډیر وخت نه را روانه ډاکټر صاحب وایي چې پنځه میاشتې وشوه چې موږ مذاکرات کولو خبرې اترې مو کولې کوشش مو کولو چې دغه اکټ کوم راضي دی که څه ترمیمات وشي او د دوی څه مطالبات هم چې کوم دی ومنل شي بل طرف ته تیره ورځ صوبایي حکومت یو طرف ته دغه جړه روانه بل طرف ته صوبایي حکومت د خیبر پختونخوا اسمبلۍ نه د ډي ایچ ای او د آر ایچ ای اکټ چې کوم دی هغه په اکثریتي رایې سره پاس کو کتونکو د ډاکټرانو ستنان هم گرفتار شوی دی بل طرف ته حکومت هم سخت غبانه ولاړ د سټارن باندې مذاکرات پنه کیږي او که ډاکټران چره بیا هم احتجاج کوي نو دي کی او هغه چې کومه فیصله کړی دا د ډي ایچ او آر ایچ اکټ نو دا هغه د عوامو د مفادو د پاره کړی دی کتونکو داونه نه پروګرام د لا پامانه